حجاب او د تکبیر نارې ثبوت کړله چې په دنیا کې شکر اوس هم کالي بنګړي نکریزې هر سمې پوره کړل ورته اوس هم خپه ناته د وایي چې پیزوان زړونه پرېوتې په زړه پاتې هیڅ تغییر نشوې ته نامرده یاره په ملګرتیا کې لکه مار نن هم یې السلام علیکم قدرمنو دوستانو، خدای وکړي چې روغ او جوړ اوسئ. ښه راغلاست درته وایم په خپرونه کې لومړی تاسو ته او بیا زموږ سره ناست ملګرو ته او په بکګراونډ کې چې کوم ملګري له موږ سره دي د ټولو ته ښه راغلاست وایم. نن ورځ په خپرونه کې د یو تکړه شاعر خواته راغلي یاستو چې عبدالمطلب مشال نومیږي. عبدالمطلب مشال چې واقعا ډیره په زړه پورې شاعري کوي، نو په دغې ټپې باندې بلنه ورکوم چې جانانه ستا پیغور یې راکه، جانانه ستا پیغور یې راکه، ظاهر خفه شوم خو په زړه ډېر خوشحاله شوم. مشال صاحب ښه راغلاست درته وایم. ډېره مننه سر کې تاسو ته او دلته ناستو مېلمنو ته ټولو ته سلامونه او نیکه هیلې وړاندې کوم. مشال صاحب نن ورځ به په خپرونه کې څه راته راوروې؟ بس چې صحیح تاسو مخې ته وي یو څو شعرونه به درته وایم نو په دې هیله تاسو خوښ شي. بس سر کې یو څو شعرونه دي چې تاسو ټولو په اجازه باندې مهرباني. که حق نه وایم او خولې ته زولني واچوم، که حق نه وایم او خولې ته زولني واچوم، د دې نه ښه ده چې په لاسو کې بنګړي واچوم. مؤمن هغه دی چې بل څوک یې د ازار نه بچ وي، مؤمن هغه دی چې بل څوک یې د ازار نه بچ وي، لاس مې د مات شي که د چا لار کې ازغي واچوم. زه بې امسا په لاره تلی نشم خو شوق لرمه، زه بې امسا په لاره تلی نشم خو شوق لرمه، بچیه راشه چې قلم کې د سیاهي واچوم. او دغه ویجاړ جومات به ګورې چې بیا څنګه جوړیږي، دغه ویجاړ جومات به ګورې چې بیا څنګه جوړیږي که په چنده کې ورته د خپله دیاړي واچوم. او مشال چې څوک د دې وطن په ناموس لوبې کوي، زړه خو مې غواړي چې د ګېړنګه داسې سړي واچوم. یو غزل به درته وایم خو د هغې نه مخکې یو دوه شعرونه دي چې وطن کې امن دی کابل راته ودان پاتې دی، وطن کې امن دی کابل راته ودان پاتې دی، سر مې شو سپین خو لا په زړه مې د ارمان پاتې دی. او دا تور حجاب او د تکبیر نارې ثبوته کړله، څو موده مخکې دا چې دا تور حجاب او د تکبیر نارې ثبوته کړله چې په دنیا کې شکر اوس هم مسلمان پاتې دی. او دغه چیرغړو وسوسو جال کې خبرې ولې، دغه چیرغړو وسوسو جال کې خبرې ولې، موږ د دین ټول احکامات او پاک قرآن پاتې دی. کالي بنګړي نکریزې هر سمې پوره کړل ورته اوس هم خپه ناته د وایي چې پیزوان پاتې دی. کالي بنګړي نکریزې هر سمې پوره کړل ورته اوس هم خپه ناسته ده وایي چې پیزوان پاتې دی. یو سره ورځ بل سره شپه نور د میسج انډیوال، یو سره ورځ بل سره شپه نور د میسج انډیوال، مشال د ښکلو د چلونو ته حیران پاتې دی. درویش صاحب یو بل غزل به درته وایم تاسو اجازه چې زه او ستا غېږه، زه او ستا غېږه عجب خیال و یار، ستا په خوله زما نامه کمال و یار، زه او ستا غېږه عجب خیال و یار، ستا په خوله زما نامه کمال و یار، څه هم کلاس مو د یو بل سره و زمونږ په منځ کې به دیوال و یار، څه هم کلاس مو د یو بل سره و زمونږ په منځ کې به دیوال و یار، څه په بې رحمه ورځ دې پرېښودمه یخ دسمبر اخر د کال و یار، څه په بې رحمه ورځ دې پرېښودمه یخ دسمبر اخر د کال و یار، زما د ژوند داستان نور څه دی خو ستا سخت انکار و زما سوال و یار، زما د ژوند داستان نور څه دی خو ستا سخت انکار او زما سوال و یار، او پښتونه ولې به ګونډو پرېوتې ستا د غیرت خو مثال و یار. او اوس خو د مینې درد په زړه مات کړی، اوس خو د مینې درد په زړه مات کړی، یو وخت به داسې شوخ مشال شوې زندگی خرابه شوې، وړاندې لږه لږه ښه وه اوس بیخي خرابه شوې. مشال صاحب نور به څه اورو؟ بس یو غزل به درته وایم د غزل نه مخکې یو دوه بیته دي لږ شوخ به وي که چا باندې بد ونه لګي چې که قرآن هم یاد کوي قسم په هر زیارت مو کوي، که قرآن هم یاد کوي قسم په هر زیارت مو کوي، ما ته معلوم یې په سبا هم وعدې بدلېږي، او یو چې شین سترګی وي او بل بیا په ځان لاس هم وهي، یو چې شین سترګی وي او بل بیا په ځان لاس هم وهي، که ملا هم وي داسې کس ته ارادې بدلېږي. او یو غزل دی درویش صاحب تاسو په اجازه لرم چې ستړی شم خوله شم د چنار سوري ته کښېنم،
چې ستړی شم خوله شم د چنار سوري ته کینم دا زړه مې ځای ته راشي چې د یار سوري ته کینم کینه حسد نفرت خو بیخي حد ته رسېدلي کینه حسد نفرت خو بیخي حد ته رسېدلي دا هر څه را معلوم شي چې د ښار سوري ته کینم په لار چې کله ځم نو ستا غم دومره ټالۍ راکړي دا سر را باندې تاو شي بې اختیار سیوري ته کینم د راز یارانو پرېښودم او زه دومره تنها شوم د راز یارانو پرېښودم او زه دومره تنها شوم په خپل زنګون سر کېږدم او په لویه لار سوري ته کینم او نازک چې کله ووایي د مکه و مشاله نازک چې کله ووایي د مکه و مشاله نو زه خو بیا دستي لکه د مار سوري ته کینم دا غزل دی درویش صاحب چې ټول ناست ملګرو ته یې ډالۍ چې زه د رنځور داسې یم زخم مې د تل تازه وي زه د رنځور داسې یم زخم مې د تل تازه وي خیر دی که یار لاړو چې نښه خو یې ښه وساتم زه د رنځور داسې یم زخم مې د تل تازه وي خیر دی که یار لاړو چې نښه خو یې ښه وساتم میندو په خپلو اولادونو لګولي بولي دا څه ورځ ده میندو په خپلو اولادونو لګولي بولي دا څه ورځ ده زه څنګه ساه واخلم او څرنګه امید د ژوندانه وساتم یو خوا سیاست بل خوا نفاق او هم خوره ناپوهي یو خوا سیاست بل خوا نفاق او هم خوره ناپوهي د کوم آفت د کوم بلا نه مې دا خپل پښتانه وساتم د زمانې ظلم ظالم وینم خو اوس مې دا دی د زمانې ظلم ظالم وینم خو اوس مې دا دی چې سترګې پټې کړم چې ځان ګونګی کړم او په سترګو کې اوبه وساتم بخنې سره چې د زمانې ظلم ظالم وینم خو اوس مې دا دی چې ځان ګونګی کړم او په سترګو کې اوبه وساتم یو بیت لږ شوخ دی چې د مکتب لاره ده د مکتب لاره د مشال دی او رخصت هم شو د مکتب لاره ده مشال دی او رخصت هم شو په دومره ښکلو کې اوس ګران چې زه وساتم ډېره مننه د مکتب لاره ده مشال دی او رخصت هم شو په دومره ښکلو کې اوس ګرانه ده چې زړه وساتم دا یو دوه بیته دي ضرور صاحب لږ شوخ شانتي چې ډاکټره وایه ته د دې مرض علاج به څه وي ډاکټره وایه ته د دې مرض علاج به څه وي چې سترګه وینم زما ورته فشار جګ شي او چیرته توتان او چیرته زمونږ د سپېرې شونډې چیرته توتان او چیرته زمونږ د سپېرې شونډې لاس ورنږدې کړم نو د څنګ نه مې زر یار جګ شي او دا یو څو شعرونه وایم اخري چې زړه مې ښه ډک دی زړه مې ښه ډک دی او ماښام هم دی څوک رانه ورک دی او ماښام هم دی شور و خندا وه څه مست یاران شور و خندا وه څه مست یاران اوس تش ډېټک دی او ماښام هم دی شپه را روانه تنده زیاتیږي قیمت یې لک دی او ماښام هم دی زهر په نغدو رسۍ هم نشته زهر په نغدو رسۍ هم نشته نږدې سړک دی او ماښام هم دی لار ورته پرېږدي او لاس په تندي وي زوی د ملک دی او ماښام هم دی اعلان یې وکړو یو سړی ورک دی اعلان یې وکړو یو سړی ورک دی په ځان مې شک دی او ماښام هم دی هوا ښه یخه مشال مې څنګ کې باران په شړک دی او ماښام هم رښتیا ته یو ترنم به ورته وکړم چې دا ډېره زیاته مننه هغه زخم مې په توره شپه تازه شو هغه زخم مې په توره شپه تازه شو د کوم زخم چې ټول کال مرهم مې وکړ دوستانو مشال صاحب په غوښتنې سره چې د ترنم غوښتنه یې کړې ده او ترنم یې ما ته ویلی چې هغه زما یو ترنم و چې امسا مې پکې یاده کړې وله هغه ترنم غوښتنه یې کړې وه جانان پلیمو کې مینه ستا مې ګرځوله جانان پلیمو کې مینه ستا مې ګرځوله د ژوند احساساتو کربلا مې ګرځوله جانان پلیمو کې مینه ستا مې ګرځوله دا وخت داسې بوجو چې بې وخته یې بابا کړم دا وخت داسې بوجو چې بې وخته یې بابا کړم
ظلمه وم یارانو خو امسا مې ګرځولا جانانه په لیمو کې مینه ستا مې ګرځولا په باغ کې ولاړې خرما ګورې و په سترګو ړوند شې خرما زه ولاړه یمه ستا به زما نه ګیله کېږي زه په ولکه د زورورو خلکو یمه دا ته چې زه اخر به لاړ شې و ما تا ګړی په ګړی مه وایه چې زما شال صاحب دا ترنم تاسو ټولو ته ډالۍ و چې څه سستو او څه زمونږ بخت نه څه سستو او څه زمونږ بخت نه خبرې ډېرې وې خو تا سره به وخت نه او رښتیا وایي سرو زرو په قدر زرګر ښه پوهېږي رښتیا وایي سرو زرو په قدر زرګر ښه پوهېږي نه یم خفه چې تا سره زما ارزښت نه او تش جیبه څه خبرې دا شیبه زور څومره لري تش جیبه څه خبرې دا شیبه زور څومره لري بچي ته دروغ ووایي تللی یم خو رخت نه بس زما نور بس درشت ډاکټر صاحب ته به غور له مشال صاحب څخه یوه نړۍ مننه چې واقعا ډېر ښایسته غزلونه بیتونه نظمونه یې راواوروله او خپل قیمتي وخت یې موږ